و چی سینگز بیا؟ خدای پاک تو پا ما باندې رحم وکړه ربا، خدای زما د بچی دا سترګې روغې کړې، ما سره نور څه دي خدای پاکه، دغه ورکو د شان جونګړه مې ده، هغه مې ګاڼه کړه. یا الله یا الله ته په ما باندې رحم وکړې او زما د بچي دا سترګې روغې کړې. بچی ستا سترګې به که خیرې زر روغېږي ښه او بچی نن پېښور ته ځو، هلته دمګري لدې بوزما، هغه به یې د لزویه دم کړي او جوت کې جوړې به شي ښه. خدایه د څو ورځو داسې تیاري مې هم نه ده کړې، په جیب کې مې تو سوه روپۍ دي، سبکی کی خدایا، خدا اللہ مالک تے سر روپے بدم گڑی لور کم ہو، سر روپے بنی کرائی شی رادا بچی، رادا بچی چیزو رادا وایا کن ازوانا دا کم جائے در آگلے و سنگ در آگلے یارا پیر سے پاگے سر میں دے سخت در دے او دا اپا جاول در آگلے میں دے دلے رینا او هغه هم نیمسېری درد دی، نیمسېری پیر صاحب تپه او بربادې کوم، ګاټې مې دردونه کوي، د سترګو نه ظلم هم ورسره ختم شو. الله به خیر کړي ځوانه، الله به خیر کړي، حق الله. داسې کار دی ځوانه چې زما د دې کولرګي نه یو ګیلاس اوبه وڅکې که نه، نو د سر ټول دردونه به دې ختم شي. الله الله دا ولا ځوان اوس تا درې ساګان اوس کچا بچا په الله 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 څنګه چې ځوان ولې به گزاره نه کوي، ته خو د باجوړ نه راغلې، ما له خلک د امریکې نه را ځي، د سویزرلینډ نه را ځي ځوانه، شکرانه دې راوړې ده، شکرانه راکوه، زه په مخه دېښه، الله به دې ښه کړي ښه، زه په مخه دېښه. الله السلام علیکم. وعلیکم السلام، په خیر علي ځوانه، یاره پیر صاحب مونږ خو دا ډېر لرې نه راغلي وو، د شیرپو نه راغلي وو، او زما دا بچی دی په ډېرو زیاتو ډاکټرانو مې وګرځو، خو بس دا نظر چې دی نو ښه نه شو، او ستا نوم مونږ ډېر زیات د لرې نه اورېدلي وو، نظر والے دم کو خدے لگ شفا دلا ورکلا اللہ بے حقی زوانا پا اللہ تعالی یقین تھا تھا اللہ تعالی ارس کارنو ٹکی تھا اور چی زمان دا دی کولر یو گوڑو بدے اس بانچو موز کلی کنا دا با خدے پا جب زور کی تھا اللہ لے پخلے کیا مینہ کر دا والی اس بیا دوست کا وانا الله به خکی خو زما 200 روپے شکرانه کی ها 200 روپے یاره به مپیر سیب کا خپکی گینو نو ته په خدای باور وکي ما سره 200 روپے او زه مچ دا 100 روپے بد تاسو له درکما او دا 100 روپے زمنګ با کرای شي تاسو بډې را مننه نه زوانا زما 200 روپے کی ها مال به پوره 200 روپے راکې غټ غټو ډاکټرانو لکې لاړ شي نو په زرګونو روپۍ ورکوي او مال 200 روپۍ نه شي راکولې اوس هم خولۍ پورې ری راښکلي دي پیر صاحب تاسو غوسه کېږئ مه زه به تاسو له پوره 200 روپۍ درکړم الله دې زما عمل شي
دو سو روپے بدلا پورا در کم خپا کے گیا ماں خدے دے زما زوی خکی زوانا دو سو روپے زما پورا پیستی یعنی باٹا ریٹ تے باٹا ریٹ دا سے کارو کا چپا دو سو روپو کی یو روپے کم ہی کنا نہ بیا زما دمو نہ کار نکی خا بیا گر زما دے کا وا پھر سے خپا کے گم بالکل ہندا دو سو روپے تا سو واخ لے سب خیر دے زیادہ لاشما اس خبر نہ لا ادرے گا داوالا دا پنزوس روپے پرے بانے بکری مرے ہوگی اے اصرا خوب اور زفا مخا لے خواب اے اصرا اللہ خوب دین بیر دخوار پڑا کو باسا اچھے منگ لراشن اخلی پوری میرے راک کلی بابا آلے پکوڑے خوراک اللہ دستر بچے
سړی خپلو بچو ته فسکر وته پریت پریت شي.